بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران گدونکو پروگرام کراس ٹاک کی ز محمد وسیم ستاسو پوڑان دیم. نن با پا پروگرام کی منگا خبر کو پا خیبر پختونخوا کی مادنی وسائل یا مادنی ذخائر سمر دی پا دے حوالہ باندی بیا دا ٹاپک زکر ڈیر امپورٹنٹ تے دا آغی وجہ دا دا چی زینی انکشافات تیز مونگ سرا او حاغ دا دی چی پا اهم پا دغا کان کنی چی ورتوی یا دا مادنیاتو چی کم لیزون ورکولی کی گی پا دی کی دا اربون روپو گپلے روانی دی پا دغی ماندی با پا پروگرام کی مونگا خبر کو خوڑن بے زوی ما چی تاسو تا صرف خپل اشتمنیو خیما چی دا خیبر پختونخوا او قبائلی ازلا چی کم دے کم چی دا مرجر نباد دا خیبر پختونخوا ایسا جوڑ شوی دی حاغ سم رشتمن دی پا مادنیاتو کی نو چیزو تاسو ته دغه فیگرز در کوم نو صرف په زم ازلا کی چې کم قبایلی ازلا دی په دې کې د 10000 میلیون ټن چې کم دینو دا صرف ماربل پراته دی دغه رنګې 10 میلیون ټن چې کم دینو دا کرومایټ موجود دی او دا چې کم فیگرز تاسو له در کوم نو دا په دې فیلډ کې چې کم ماهرین دی او د هغه ماهرینو مطابق یعنی په کم باندې چې هغه کار کړی دی نو دا هغه مطابق هغه وایي چې دا دومره دومره مقدار کې چې کم دی نو دا داتونه یا دغه مادنیات چې کم دی نو دا موجود دی قبایلی اضلاع کې څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د 10000 میلیون ټن ماربل پراته دي 10 میلیون ټنه کرومایټ پراته دي دغه رنګې یو اتیا میلیونه ټنه چې کم دی نو دا کوئله پرته ده 55 میلیونه ټنه چې کم دی دا کاپر یا تانبه پرته ده او تانبه چې کم دی نو هغه ډیره زیاته ګرانه ده په هغې بزو تاسو ته د هغې معلومات هم در کوم دغه رنګې صرف په زم اضلاع کې که مونږ ووایو نو باجوړ شو ممند شو نو په دې کې د 100 میلیون ټن نه یعنی د 100 میلیون ټن نه سیوا چې کم دی دا ګرینایټ موجود دی 200 میلیون ټن پوری په دې کې جپسم موجود دی او کو بیا مونږه د کاپر خبرو وکړو نو دا کاپر آلریډي په هغه کې اکسټریکشن روان دی یا هغه په هغه کې کار روان دی هغه راوستلې کیږي خاص کر په شمالی وزیرستان طرف ته نو دا چې د بنو نه شمالی وزیرستان طرف ته سړی ځي نو په دغه ځای کې دغه ذخایر چې کم دی نو موجود دی 15 میلیونه ټنه کاپر چې کم دی نو په هغه ځای کې موجود دی او یو ټن کاپر چې کم دی دا په 6000 امریکایي ډالر قیمت دی داغه نو څنګه چې ما د پروګرام په شروع کې وای چې بل طرف ته چې مونږ وګورو چې دا دومره شتمنی ده زمونږ سره بلکې یو اندازه بل کو تاسو ته وایم نو په دغه پټای چې دا کومه ما تاسو ته وایي چې دا محمد خیل یا د شمالي وزیرستان په سٹارټ کې چې کومه علاقې راځي نو په دغه کې چې د کاپر کمکان دی نو په هغې کې کیپیسټي موجوده ده یو اندازه دا ښایي نور خو بیا خیر چې د مادنیاتو دا خبره داسې وي چې دا کله اکسټریکشن شروع شي او فزیکلي په هغې کې کار روان شي نو بیا پته ولګي چې یاره په دغه سیز راویستو کې یا دغه کم دغه چې کوم دی منرل چې دی دا په راویستو باندې خرچه څومره راځي او په دې د مقدار څومره دی خو دغه اندازې ښایي نو اندازې دا ښایي چې په دغه یو کان کې تقریبا د 650 امریکایي ډالره چې کوم دی نو ذخایر موجود دي یا تانبه چې کوم دی نو هغه پرته ده او بیا به زه تاسو ته کو لنډه موازنه تاسو ته کوم نو مونږه دا سیده چې کله زمونږ د ایم اف سره پروګرام ته مونږ ځو نو مونږه صرف د 15 ډالره یا 15 ما ډیر زیات یاد کړل د 3 ډالره پوری چې کوم دی پروګرام ته مونږ لاړ شو نو هغه مونږ بیا په انسټالمنټس کې د غرا کې کله 1 کله 100 ډالر را لرا کې خو دا چې ما تاسو ته کوم فیګر وې نو دا که صرف مونږ د کاپر یا تانبه بخنه غواړم تانبه کو مونږ واخلو نو صرف تانبه چې کوم په شمالي وزیرستان کې دی نو دا یو اندازه دا ښایي چې دا د 650 ډالره چې کوم دی نو دغه مالیت بیا تاسو په خپله کیلکولیټ کړئ او یو بله خبره به هم زه تاسو ته دا وکړم چې یو جیولاجیکل سروې چې کوم چا کړی دا محمد عاصم ډاکټر محمد عاصم نو هغه وایي چې که فرض کړه مونږه صرف او صرف دغه د تانبې دا پیسې چې کوم دی دا مونږ ولګولې نو مونږه په یو لنډه اندازه کې مونږ په 100 قبایلي اضلاع چې دي نو په دې کې مونږه وو د شوکت خانم کینسر هسپتالونه جوړولی شو او وو په هغې کې مونږه دغه غټي یونیورسټي یعنی جامعات چې ورته وایي دا مونږه جوړولی شو چې که مونږ دغې ته وګورو چې 3-4 روپۍ په یو باندې خرچه ورواچو نو وو پکې مونږه هغه جوړولی شو وو پکې مونږه یونیورسټي یعنی هسپتالونه جوړولی شو بل طرف ته که د پروګرام چې کوم اهمه برخه ده نو هغه دا ده
چې د مادنیاتو په محکمه کې کرپشن هم ښه ټیک ټاک روان دی او دا داسې دی چې لکه په دې کې چونکې رولز ډېر ښکار نه دي رولز ډېر ښکار نه دي نو د هغې نه چې کم خلق دی کم اموخته خلق دی کم عادت خلق دی نو هغې تی فائدې اخلي صرف د ایبټ آباد ضلع خبره که مونږ کوو نو په هغې کې چې کم لیزونه اخیستلی کېږي کم چې یو پراپر عمل دی چې یو ځای کې ته اکسټرکشن کوې نو په هغه ځای کې به تو اول لیز اخلې د حکومت نه به لیز اخلې نو د لیز اخیستو په عمل کې لس ارب روپو د کرپشن چې کم دی نو دا به مونږ تاسو لا د هغې ډیټیل درکوو د هغې انکشاف دی بل طرف ته په ضلع ایبټ آباد کې د نیلامۍ نه بغیر یعنی کم چې ټینډر ایوارډ کیږي یا بیډنګ د هغې کیږي نو د هغې نه بغیر یعنی په مخ مروت او په پیسو په رشوت په کرپشن باندې د نیلامۍ نه بغیر دغه قانون چې کم دی نو د هغې مثالونه زموږ سره موجود دي چې هغه ورکړې شوي دي بل ټیکنیکل چې کم په هغې کې دا کم ماهرین چې کم دي نو دغه کسان دومره ماهره دي چې دوی ټیکنیکل هم یوه ګوته ورته مونږ ویلی شو یا یوه دوکه ورته مونږ ویلی شو هغه کوي او هغه دا دی چې د فاسفیټ قانونه چې کم دي نو یا ماینز چې دي هغه د کرش په ماینز باندې بدل کی وای چې دای ځای کې خوجي کرش دی نو بیا د کرش د حساب نه صوبایي حکومت خزانه ته هم دا غې نه رایلټي د کرش په حساب ورکوي هغه چونکه ډیره زیاته کمه ده او ټیکه چې کمه واخلي نو هغه هم د کرش په حساب باندې واخلي دغه شانتي په ایبټ آباد کې غیر ملکی کمپنیانې دي هغه هم کار کوي د هغې سره څنګه دوکه روانه ده نو زنګ سره په پروګرام کې موجود دی الیاس افریدی څوک چې په ایبټ آباد کې هم د دې صنعت سره وابسته دی الیاس بھائی لگ رہا تھا دا ہوا ہے چھ ون بائی ون پہ مونگ راشو نو لگ مو پدے پویا کہ لکھ منگ وایو لس ارب روپو گپلا انکشاف چکم دے نو دا مونگ کھو دا لس ارب روپے ہم دا سیدھا چھ لس ارب روپے ب تقریباً کی گیا دا رات ہوا ہے چھ دا خو بل کا مطلب چھ کل ٹینڈر کی گی نو اغب ورکولی کی گی او یا یو کس لیز اخلی نو لیز خو بد سو ٹائم دا پاری دا سی مونگ نشو ویلے چھ گنی دا ہر کال لس ارب روپے کی گی ہم دا سیدھا شکریا د کوم چې مالې دلته کې موقع راکړله بل جی ټول نه هم خبره دا چې کوم د 10 ارب روپو هغه کیږي سالانه صرف په ضلع ایبټ آباد کې دا سالانه دی ها جی د غیر قانوني مایننګ په مت کې کیږي او سره چې کوم لیز الاٹ شوی دی دا د غینې علاوه دی ها او زه لکه اوس تاسو ته چې دې باره کې ذکر وکم چې د فاسفیټ چې کوم دی یو لیز زی 35 نراوله 40 کروڑ روپے په اکشن کې خلک خپاره مخلی جی خود وی چې کم دی هغه بغیر اکشن نه او بغیر نیلامی نه الاٹ کړی دی نو او دا یو نه موږ سره هو صرف د یو پنځه شپږو هغه ثبوتونه دی دین علاوه ډیر دغه شانتی الاٹ شوی دا صرف ایبټ آباد ضلع کې نو دا به و ایبټ آباد ضلع زموږ په صوبه کې چې کم د ډیره ډیولپډ ضلع ګڼل کیږي او ډیر ایجوکیټډ هغه کولای شي چې یار بیا په مرج ډیسټریکټس کې بل څه حال او نو تاسو دین ادا تصور والے چې مرج ډیسټریکټ کې بس حالاتي منسرا چترال دی طرف له بس حالاتي چلته سټریټ ریتم دومره زیات نه دی او کنیکټیویټی هم ډیر ټیک نه ده نو دلته کې د حالت دی ها او دا راته وای دا کم چې مونږ وایو چې یره په فاسپیټ چې کم کان دی هغه په کرش باندې بدل شي د کرش په اسی سمره لیز چې سړی اخلي سمره قیمت پیدا سوې چې 35 کروڑ پورې فاسپیټ هغه ستل کیږي لیزو د کرش چې کم هغه لیزي هغه خو د یو لاکو نم چې کم دی کم چې سرکاري فیسي هغه ورکړل شي ها او د ډولامایټ ورلویل شي نو د ډولامایټ لیز د یو لاک ګروپونه چې کوم دی سرکاري فیس نو مطلب یو کرپشن اندازې شو چې لکه د 35 کروڑ په ځای باندې چې چاله ورکې نو هغه یو لک یا 1.5 لک 2 لک روپۍ جمع کی دا سې شو بالکل ها بل خبر دا دا صوبایي حکومت په دې باندې رائلټي هم کې خو دي دا او هغه ریټ چې اوس سیوا هم کړل په تیر بجټ کې نو دا راته وایي چې بیا به رائلټي به هم بیا په هغه حساب باندې د کرش ورکې او بالکل د کرش رائلټي خو ډیره کمه ای د فاسفیټ ډیره زیاتې نو هغه له صوبایي حکومت له او چې کوم هغه د لغو بدی کې ډیر زیات نقصان دی رائلټي ور ډیره کمه ملاويږي ها دا صحیح بل راته دا وایي لکه مونږ اوس پدې کې ځینی پوینټس دا چې دی چې په هغه باندې خبرې پکار ده دا اکثر پکې داسې لکه سی غیر ملکی کمپنی دا پاک عرب فرټیلایزر د دې لیز میلاو شوې ده پدې کې بیا انکوایری هم شوې ده د دې لیز میلاو شوې ده او په دغه سایت باندې یو بل لیز هولډر تا
اجازت ورکولی کیږي چې په کې مایننګ وکا دا پاک عرب ته چې کوم لیز الاټ شوی دی او دې چې کوم خلک کار کوي دی بغیر د اجازت نه کوي د محکمې معدنیات او د ضلع انتظامیه او د پولیس ملي بګت سره هغې روان دی او محکمې معدنیات هم ورته دا نه وایي چې یاره ودرېږي او هغې دا لیز تقریبا څه په 23-24 کروڑ روپۍ باندې اخیستی دی او د دې خپله د فرټیلایزر کمپنی هم ده او هغې دپاره دغه شیز اسکویشن یې کوي روباسي خپلې کمپنۍ دپاره او هغې بار بار سیکټری معدنیات او محکمه معدنیات او انتظامیې ته بار بار لیټر یې کوي درخواستونه ورته کوي چې زموږ هغه کې مطلب دا چې کوم غیر قانوني مایننګ روان دی دا ودروي خو هېڅ اکشن پې نه شي اخیستی د یو اندازې مطابق د دوی هغه نه روزانه حساب سره د 600 نه راولې د 700 ټن منځ کې غیر قانوني د فاسفیټ مایننګ روان دی په ډیسټریکټ بټ آباد کې صرف د یو لیز نه خا صرف د یو لیز نه د یو لیز نه خا جی د پاکر فرټیلایزرز والا نه خا نو مطلب دا دی چې بهرني انویسټرز مونږ یادو چې هغه ناراضي او دا دی واغ دی نو بیا به ظاهره خبر دی چې دلته سره خلک خا پدې کې یو بل سوال دا دی د غزې کې د دې لوکل خو به هم سو آفیس یې کنه د مادنیات والا هغې ته سو کمپلین نه کوي یا سو خلک چرته ازاله کم ځای کوي بیا نو لوکل آفیس هم شته دلته کې ډیپټی ډایرکټر اسسټنټ ډایرکټر او پوره سټاف موجود دی هلته کې مای کی هغې خپل چې کوم د اپلیکیشن دی بیا چې کوم هغه آفیشل طریقې هغې سره یې مخکې راغی کی خو چونکې په دې کې دا ټول سیکشنری نه راواله دا ټول ورک انوالو دی د کمیشنر هزاره دا ډی پی او صاحب ځکه چې بار بار دی کې مراسلیم کټ شي پرون هم یو مراسله کټ شوی ده خو هېڅ اکشن ورباندې نه شي اخیستلې مطلب هغه لاړ شي چې مراسله کټ شي دا به ځي پولیس ته او پولیس به په هغې مراسله باندې اف آی آر کټي خو دی چې مراسله ولېږي چونکې ملي بګت یې دی سره نو بیا ورته ان آفیشلی وایي چې یاره ما خو ټیک ته درولېږله مراسله خو اف آی آر به نه کټ کې پاغه باندې اف آی آر نه کټ کیږي نه نو یو خبر دا ده لکه اوس پولیس پدی کې مونږ څنګه ګیلټي قرار کو چې غني پولیس خو وایي چې یاره دا خو یو بل کس برا پاس یو غبه ماته بل ورځ لوي چې یاره زما په دغه کې الیګل مایننګ روان دی لیز هولډر زوی ما نو زما سره څه ثبوت ته چې یاره زه پاغه باندې اف آی آر کټ کما او دا تاسو ډېر ښه کوېشن وکړل دا چې کوم مراسله لیګلی شي دا محکمه مدنیات سایډ نه لیګلی شي ها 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 محکمه په آفیشل کیپیسیټی کې لیګلی شي ها او دا غي قانون مطابق به دا خامہ خازکه چې غي خو هر یو شخص په لګیر کی او یو سرکاري محکمه یو بل چې کوم د لا انفورسمنت ایجنسی دا وایي چې یاره تاسو په دې باندې اف آی آر کټ کی او کاروایی وکي جی نو چې اف آی آر کټ شي دا به منرل چې کوم مجسټریټي د مدنیاتو ولایې بټاباد اغه ته بزی ولته به د دې کې سپیشل کیږي خو چې اف آی آر نه کټ کیږي ا مجرمان دومره زړه ور شوی دی او دومره تکړه شوی چې اوس په دې 4 تاریخ باندې محکمه مدنیات الته کې خپل یو چیک پوسټ جوړ کړلو ها جی خپل چیک پوسټ چې جوړ کړلو دا چې کوم غیر قانوني مایننګ کې درالو چیک پوسټ یې مور لوران کړلو په هغه باندې په 5 تاریخ باندې باقاعده مرسله کټ شو ولې د اف آی آر د پاره لاړل خو اوسه پورې هغه باندې سیکشن نه دی اغستی شوی هم د دې مادنیاتو د سند کې چې کوم نور مسلې را مخې ته دي په دې حواله باندې زموږ سره پرزیدنت فرنٹیئر ماینز اونر اسوسییشن شیربندی خان را سره په لاین دی شیربندی خان ک مونږه خو خبر کوو چې په اربونو روپو کرپشن د لس ارب روپو سالانه کرپشن چې کوم دی نو دا خو ویلې کیږي چې په ایبټ آباد ضلع کې صرف کیږي نو تاسو ته د کوم مشکلاتو سره مخ یې داسې شته دی چې ګنې تاسو یو پیرا سړی لیز واخلي او بیا درپسې چې کوم دی نو په غیر قانوني مایننګ کیږي هم ستاسو په لیز کې کنا تاسو سره ستاسو خپل ایکسپیرینس را سره شیر کړئ ډېره مهرباني سر جی مسالې خډيري دي ایون چې کرپشن ستاسو په منډل سیکټر کې او بیسیکلی سر د مور بنیادی مسله دا دا چې کله دو د لجستریشن کوي قانون سازی کوي نو هغه کې دو سټیک هولډر نه اخلي هلاکه په نورو ټولو صوبو کې سټیک هولډر باقاعده دي باډي دي قانون سازی او دې له وجه دا دو سخت قوانین چې کله نه شروع کړی دي 2017 نه دا مایننګ سیکټر چې دا د زوال طرف روان ده
دوی خو په ظاهره دا دعوه کوي چې مونږ ریوینیو زیات اسوه کنه جی جی د سیکټر ریوینیو زیاتولو خو سر ترقی دې ته نه وایي هغه په مونږ باندې ټیکس نن 100 روپۍ د سبا 500 روپۍ 600 روپۍ خو لکه یو نوټل دی سیکٹر ڈیولپمنٹ کو دے تو آئی چنن فار ایگزامپل سیکٹر کے دوست والی زون دوست و کسان کار کئی نو پکار کا کال نہ بعد فلور سو لیبر کار پکی کئی اگر سرتاری ونیو جاتی جی پروڈکشن دی جاتی جی نو دا شاید من سیکٹر پاگا باندھی نشتا دا اور نن دی دوی دا حال دا چھے صوبے کے ٹوٹل 4125 لیزون گرانٹ تھی اور پدے کے شخص والی زون باندھی کار لگیا دا اور دا باقایا چکوما لگ بھگ لیزون دی دا بندی اور بند چی دی دا دی بارو دو لائسنس دی وجہ بندی اور دی لوکل ڈسپیوٹ دی وجہ بندی شیروندی خان لگ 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 ستاسو نو وضاحت غواړم تاسو وایي چې 725 چې کم دی نو دا لیز ورکړې شوې دی او په دې کې 600 چې دی دا فنکشنل دی دا باقی بیا تاسو 3300 خبره سو کړه سر 4125 لیزونه 4125 ها 4125 لیزونه ورکړې شوې دی جی ها جی پدی کی فنکشنل سونا دی پدی کی فنکشنل 600 دی سونا 600 جی 600 ہاں جی ہاں ہاں او دا غیر ریزنز بیا تاسو خا ہے چیر دا رقم ایکسپلوسیوز دی اغنا میلاوی گی نور جی دا دی ایکسپلوسیو او لوکل ڈسپیوٹ چی دی دا دوڑا ذمہ دارا نی چی دی دا دی مینڈل ڈپارٹمنٹ او دی لوکل چکوما ضلع انتظام یا دا ڈی سی دا دی دی ذمہ واری دا او اغه دا خپل کردار پدی کی نه ادا کوي ہاں جی ہاں یو بلا خبر مونگا دے تو گورو جی یو طرف تا مسئلہ پلیز ایوارڈ کولو کی یا پلیز خستو کی دا یعنی پاگی کی با پیسے ڈیمانڈ کی گی بل طرف تا تاسو وای چې غنی رائلٹی مونگا کے پی گورنمنٹ پا مونگ بانی سیوا کرو نو مونگو آگے رائلٹی تا تیار یو خو لکدا نوری پیسے چی سیوائی بیا زنگ نا خستل کی گی نو آگا بیا ناجائز دا ہم دا سی دا سر دا ډېری مسلې دي وخونو د لکرایټي بازار تر شو رایلټي کې اوس دوی دا زیاتا اکړه دا چې مونږ باندې ایوریج رایلټي پر اوسه دا 825% لگ بھگ ایوریج او دو التا د سال ریوینیو چې کوم اوس اکشن کې ور کړی دا نو هغه کې 12-15% اضافه کړی دا نو مونږ دا وایو چې د بقایا 700-750% اضافه دوی شاته پر وکړل آی ټی کې دار به پر وکړ بل خلا را نشته چې دوی اکشن کې ور کړی پتار خدا وا چې د تیر کال نه دوی فار ایگزامپل 15% اضافه سره اکشن کوي رائلټي نو ما د سټیک هولډر دا دوی دا پکارو چې دوی دا رائلټي 15-20% بڑھاو کړی بیا ٹھیک شو پکار خدا وا جی نو دلته په مونږ باندې 250-500-600-850 لګدارنګي بڑھاو سوي دا رائلټي او تا دوی په اکشن کې بیا 12% اضافه سره نیلامي دا ور کړی دا ها او بل راته دا وای شیربندی خان چې په کما علاقه کی مائننگ کی گی نستاسو سر بیا پا آغا علاقه کی کم خپل دا مادنیاتو دا محکمه دفتری تاسو بیا حقی تخپل دا غوڑان دی کوئی خدشات یا تحفوزاتو کنا دا بیا تاسو رازه او دلتا کی پا مرکه صوبه کی چی کم پا پیخور کی دفتر دی آل تا بیا پسی رازه ای سر مونږه اول لوکل تا ورکو چې لوکل حکومت ډیسټریکټ ایشو یې نو هغه خو هغه ډیسټریکټ لیول باندې الته کمپلینټ وکړو بیا ډی جی صاحب ترای شو بیا ډی جی نه بعد بیا ول سیکټی صاحب ته کمپلینټ وکړو هغه نه بعد بیا هغه نه حکومت هاي اتارټی دی چیف سیکټی یا وزیر اعلی تر هغه پورې بیا مونږ رسو او مونږ په مسایلو باندې څو کمل نه کوي او نو توجه ورکړي صحیح صحیح ډیر مننه مهرباني شیربندی خان وو جی زمون سره صدر وو دیو د فرنٹیئر ماینز اونرز ایسوسی ایشن هغه هم تقریبا خواوشا دغه خبره کوي الیاس افریدی صاحب چې مونږه مشکلات چې کم دینو مشکلات را تشتا خو بیا په هغه باندې عمل نه کیږي نو دغه طرف ته کومګه واپس راځو نو پدې کې لکه اوس زمونږه سره چې مونږه 1x1 دا کیسز مونږه ګورو دی بټا باد دا نو پدی کې چې کم دی نو یو خدا دا کوم زنانه چې دی دا غي په نوم باندې چې کوم کمپنی دا نو کو دا غي مونږ کو دا ترنولی علاقه دا په ضلع بټاباد کې د دیو مسله دا دا چې دی په 32 کروڑ روپے باندې لیز غستې دي خو په دغه ځای کې یو دوه کسان دي چې هغه د منرل ډپارټمنټ سره په ملاب باندې غیر قانونی مائننگ چکم دین او هغه هم په دغه لیز کې کوي دا ترنولی په کې چکم د فاسفیټ لیز دی نو پدې کې بیا زمونږ معلومات دا دي چې دغه خويندې چې دي دغه زنانه چې دي دا درې خويندې دي دیو په پیښور های کورټ کې ویلې کېږي دا چې کیسې ګټلې دي خو محکمې د محکمې د پتاون سره په دغه غیر قانوني لیز هولډرز چې کوم دي نو دیو سټي اغستې ده هم دا سی ده او جی بالکل پدې باندې سټي اغستلې شوې ده الته کې چې یو افیسر دی ډیپټي ډایرکټر غیر قانوني
مم ناستے پدے پوز مانے کے نولے شوے دے خجی صرف دا مطلب چھے ڈپٹی ڈائریکٹر ٹیکنیکل دے محمد ریاض ایبٹ آباد کی خجی دا قانون مطابق دا پاکستان انجینئرنگ کونسل اور دا سپریم کورٹ چھے کم ڈیسیجن دے آگے مطابق میں پا ٹیکنیکل سیڈ بانے ٹیکنیکل کس کی نی دا نون دیس رہے دا انجینئرنگ ڈگری نشتا دے او دل تکی کے نولے شوے دے اور بار بار چھے کم دے دا خبر ہے دا منرلز ڈپارٹمنٹ دا ہائی اپس پاگے کے راوستے لے شوے دا خو آگے بے بالکل سا ایکشن نہ دے اگست لے او دین علاوہ چھے کم دے بار ٹرانسفر شی او ہر یوم اش بعد واپس را شی اگر دم را اثر رسوخ یل تکی ہم دا ڈپٹی ڈائریکٹر آو جی ہم دے ڈپٹی ڈائریکٹر نو آگے بیا دے کسانو مطلب دے کسانو سر ملو اور تا لیٹر اور پڑو لے چھے پا دے باندے تا سو سٹی آرڈر آوالے او پا کوٹ کیے باقاعدہ فیسیلیٹیٹ کئی او دا کیس تقریباً ڈیر مشہور یعنی دا آغا سیز دے آغا پولیس چی کم کیس ورکی نو آغای کی بیا استغاثہ چی کلا کمزوری شی نو بیا آغا کیس لار شی بل طرف تا آو جی بالکل نو دا شانتی چونکہ مدعی محکمہ خو مادنیات تی او چی آغی ور سر میلاو شی نو بیا ظاہر خبر دا آغی با چی آغی تا اعتراض نشتا بالکل تو کیا کرے گا قاضی بالکل آو حالاکہ چی کم آغا پارٹی دا چی سوک متاثر کی گیا خود دلیز چی کم لیگل اونرز دی چی لیگل مالکانی دی اغا متاثر کی گیا غیر تاوان روان دی او اغیل کم دو درش کروڑ روپے جمع کریم او جی دو درش کروڑ روپے بغیر دا ٹیکس نا جمع کری لیشی وی ٹیکس دا دین ایلاو دی ٹیکس پا پیسی سمر رازی تقریباً یو نیم کروڑ پوری براغل یو نیم کروڑ روپے ٹیکس را ری پی تقریباً 33-33 کروڑ روپے بلکل جی یو بل کیس تکو منگا گورو نو حغم زمونگ سردہ دے پا ایبت آباد علاقہ چوک چکم دے نو دا علاقے نا چوک نم دے پا دی کی دا پاسپیٹو کان دے ہوگا پا کاغذاتو کی دا کرش کان چکم دے نو آغا خودلے شوے دے او لینڈ ہولڈر چکم دے سہیل خان آغا تا ورکلے شوے دے نو دا ہم بیا پا آسان الفاظو کی چی صرف پا لیز ورکولو کی با تقریباً دا سی دا دیر دو دیر کروڑ روپے خوب دامی بلکہ کدی بل پا فاسپیٹ پاندی 33 کروڑ ورکڑی نو خوب بیا با پکار دا چی دم 33 کروڑ ورکولی آو دی پا دی لیس کی جی دو گپلی شوی دی خا یو خو جی پا دا غا کیسو اوورلیپنگ دی بانے آلیڈی فاسپیٹ تا اپلائی شوی وا آو دی کی چی اگه وقت سر چی کم کنسرن آفیسر و اسسٹن ڈائریکٹر ٹیکنیکل چی هر سو کم وی نو آگے پا دی کی یو خدا شیز چی کم دے مس رپورٹ کڑے دے غلط رپورٹی جور کڑے چی دا زی فری دے او بلی دل تا کی دا ویلی چی دل تا کی فاسفیٹ نشت دے حالاکی دا زی دا فاسفیٹ زون کی مطلب دے پروت دے نو آگے دا غا حقائق نا نی جی پا دے بانے خو جی انکوائری شیوی ہے انکوائری رپورٹس پہ باقی دا جوڑ شیوی ہر سور کے ثابت شیوی دی نو دی کی جی یو خود آغا اوورلیپنگ والا کیس آغا شوی دے مس رپورٹ شوی دے چگنی دا پا دے بانے سوک بل چا لیز نشتا دے آو چی بل چا دے بانے اپلائی ندا کردے آو یو خور کے دل تا کی دا غیر قانونی کار شوی و دویم دا دے چی دا دیزی آکشن ندے شوی او دی چی کم دے لیز نمبر چی کم دے ڈولومائٹ 100 کال دے او دا دے کال دے او دی کی باقاعدہ انکوائری شوی ہوگا انکوائری بانے بالکل سا درآمد نہ دے شوی ہر سپدے کی ثابت شوی دی نو دے نہ تاسو اندازہ لگے چھ محکمہ معدنیات سمرا مطلب پدی شیز کے مخلص ادا یا اخلاص کوی ہا بل گپ لے کوم گوایو ہم دغه بٹ آباد علاقہ دا ترانہ پدے ترانہ کی ہم داس شوی دا چی دل تک ہم یو لیز چکم دے نو ہغه ورکڑے شوی دے او ہغه ہڑو نیلامی نہ دے شوی دا غلیزو خو بس ورکڑے دے او پدی کی ہم انکوائری شوی دا او پدی کی من انکوائری شو پدی کی او بل مسلم دا دے چی دا غلیز دا آبادی سر ڈیر نس دے دے ہا نو چکم دا مادنیاتو قانون قوانین دیا غدوی چکم لیز دا آبادی سر نس دی یل تکی با ماغ نہ کی گی مائننگ بنا کی گی واغی باوجود دل تک دی حقائق دل تک ہم پٹکڑی دی چکم ریل فیکٹس دی اگر پٹشیوی دی او دا کیس اگر کڑے دی فارورڈ کڑے دی پا دی ایبٹ آباد کی دغل تا لوکل انچارج یا مجاز افسر چکم دی ہغا کم عہدہ دا سوک دے چی گنی ہغا دا دون انکوائری زوش ولنو پکار دے چی بیا خو پکی ہغا آغا جی دا منشن شوی چی دا ٹولا کوتاہی یا دا کوتاہی ندا بلکہ دا ٹولا گپل چی کم دے دا دے کئی آو دا جی امداغ آفیسر دے چی اس نے سبا پر ڈیپٹی ڈائریکٹر ٹیکنیکل بانی ناستے مو محمد ریاض نو می دے مطلب دغه ځکه ټول دغه ټو خدغه دغه آو جی امداغه دا امداغه دا لوکل دفتر کې او هر یو شیز چې کوم دی او دی ورکه خپل ملوث دی په دې شیزونو کې
باقاعده نو دا به څنګه د خپل ځان خلاف کار وایو کی ها بل خبره کو د ضلع ایبټ آباد کی هزارا راکس نومي کمپنی دا او ویل کیږي دا چې هغه ته هم غیر قانوني لیز ورکړی شوی دی یو لیز هولډر چې کم دی نو دا هغه په د پاسه هم دې کمپنی لا لیز ورکړی دی او څنګه چې الیاس افریدی صاحب وایي چې د اوورلیپنګ کیسونه چې کوم دي نو هغه پکې هم شته دی اوورلیپنګ دغه دی چې یو کس لیز اغستی هغه جایزې پیسې ورکړي او د هغې د پاسه ته بل چاته هغه لیز ورکړي نو په دې کې هم انکوایري شوې ده جی او جی په دې کې هم انکوایري شوې ده دی خو باقاعده سکیچز چې کوم دي هر یو شیز اویلیبل دي بس تاسو سره هم اویلیبل دي تاسو یې شو کولی شئ سکرین باندې چې کوم شو کیږي نو ګرانو کتونکو دغه باقاعده پدې کې نمونه هم دي یعنی په دغه انکوایری چې ظاهره خبر د انیشیټ کیږي نو پاغي کې بیا د هغې کسانو د لیز هولډرز نمونه هم دي مونږ ځینې واغستل ځینې نو نغستل خو دغه دا چې دغه کسانو دا خو انکوایری رپورټس دي چې پاغي کې هغه نمونه راغلي دي جی نو جی دلته کې الریډي اپلای شي وو لیز هغه دلته کې او دا غي د پاسه چې کوم دي د هزاران چې کوم راکس دي او دا اوس ریسنت کیس دی موجوده ده 2024 کیس ته اوس فارورډ شوی دی ها ها او لا مکمل هغه په اوس راغلی ده لکه اوس ریسنتلی د مارچ 2024 کې دا هغه شوی دی د دې کې دا انکوایری یعنی په موسنی حکومت نه د لیز الارټ شوی وسته ها ها لیز الارټ شوی وسته ها جی ها د هزار راکس ولا لیستاسو په دې کې خو یو بل خبره ما تیر ورس کتو پاغي کې دا ولا چې چون کې د په حواله باندې سی ام علي امین ګنڈاپور سه میټینګ چیر کړو وړاندې ورزو کې نو هغه کې ماته یو خبردار آیا دی چې هغه وی چې هر پدې کې مادنیاتو پالیسی چې کوم دنو دا پدې کې یعنی دا غدې دا کلیر نه دا دا کلیر جوړول غواړي او تر هغه پوری پلیز ورکول باندې پابندي لګېدلې دا او نو دا پابندي خو به اوس لګېدلې شوی دا غي زما علم کې نشته خو دا په باقاعده شوی دی تاسو سره به یو مکمل ثبوت یې مما لوکل ایڈجسٹمنٹ ته یعنی بس کوته غواړي او کولی کول غواړي نو بس راشه او بالکل هم دا خو لکه دا چې ظاهر خبره دا پاکستان دې مونږ تم پته دا چې پای کی پیسې چلیږي او پیسې باندې با خلک کار کوي خنور زمونږ سره چې کم دینو په ایبټ آباد کې داسې نورې سیزونه هم شته دی چې په هغې کې هم شوی دی داسې غپله ورته مونږ ویلی شو غبن ورته مونږ ویلی شو کرپشن ورته مونږ ویلی شو چې هغه شوی دی خو دغه چې کوم غټ غټ ول نو په دغې حواله باندې خو مونږ تاسو له معلومات درکړلو زمونږ په سکرین باندې دغه سیزونه چې کوم دی دغه انکوایری رپورټس چې دي دغه شو کیږي د دغه نه هم تاسو کتلی شئ چې دغه انکوایریز چې کوم دی نو په دغه کې باقاعده د ذمه دارو تعین هم شوی دی او چا چې دغه انلیګل مایننګ کوي نو د هغې نمونه چې کوم دی نو هغه هم په دې کې راغلی دی جی الیاس افریدی صاحب نور پکې څه دي بل جی ما دا ویل چې دی کې باقاعده ډی جی آډټ لیټر هم کړی دی محکمې معدنیات ته ا لیټر کاپی به تاسو سره یې هغې کې دا ویلی شویم دی چې رایلټی کې مطلب صوبائی حکومت ته دومره نقصان دی دا ولې نه ریکور کیږي او دویم ورکې دا هغه شوي د پولیس ډیپارټمنټ د مراسلو په هغې کې ذکر شوی خو هغه د مارچ 2024 او د 2023 پورې دی چې د مارچ 2024 پورې 55 مراسلې داسې دي چې هغه پینډینګ دي هغه ایف آی آر ته نه دي کنورټ شوي د هغې وجه نه چې کوم دی څوک چې مجرمان دي یا په هغې کې کوم خلک ملوث دي هغه ته سزا او جزا نه هغه بچ کیږي ډی جی آډر هغه هم شته دی نو دا مراسلې چې کوم تاسو یادوي ادا تللی دي د مایننګ ډیپارټمنټ نه دا مراسلې د محکمې معدنیات لیګلی دی پولیس ډیپارټمنټ ته هغه ځکه کې دا په ایف آی آر کې نه کنورټ کیږي هغه کې نه بدلیږي ها نو بیا د دې د پرستا سره مجاز فورم کم یو دی لکه مطلب کو یو سړی بیا وای چې یره پولیس ولی زما د لیز متعلق چې کوم مراسله وتا هم محکمې مادنیات را لګلی د دی پی اکشن نه کوي دی ایف آی آر نه کوي نو بیا بس یو سایل بچرته زی نو مجاز هغه خو بیا عدالتي خو چې عدالت خبرې م ډېرې زیاتې اغي سلوې او اوګدیمي او خلک هم اغي نو خلک هغه شیز
نزان بچ کول غواړي او بل دویمه خلکو چونکې دا مجبوری ده چلته ډېره غټ غټ انویسټمنټ کړي نو محکمې خلاف شول د پولیس او انتظامی خلاف څوک عدالت لم نه ځي ځکه چې هغه وایي چې زموږ چې کوم نور نقصانات کېږي دا به هم زیات شي او زموږ تکلیفونه چې دي په دې کې به هم زیاتوالی راشي نو هغې شي بچ کولو دپاره به هم څوک عدالتونو او د هغه ته نه تلل غواړي یعنی دوی ورسره بیا روزګار کوي ظاهره خبره ده د هغې روزګار به بیا هم د دې معدنیاتو سره وي د دې پولیسو سره به وي نو بیا هغې هم وایي چې بس زه جانې دو که سر لږې ډېرې لږې نو او بالکل همدغه شانتي ده ښه اوس مونږ د معدنیاتو د کیپیسټي خبره کوو نو ظاهره خبره ده ستاسو په دې فیلډ کې تجربه هم به وي نو دا راته ووایي چې لکه دا مونږ څه اندازه لګولی شو چې یاره سي زمونږ د معدنیاتو نه بلیک منی څومره ځي او صحیح ریوینیو چې کوم دی کوم چې خزانې ته ځي نو هغه به څومره به ځي لکه اسې څو اندازه لګولی شو ځکه چې دا خو چې مونږ وګورو نو دی که خو خزانې ته کمی پیسې ځي او جبونو ته زیاتې پیسې ځي نو اهم خبره ځي دا ده چې دا کوم ځای کې چې اللیګل ماینینګ کېږي د یو فاسفیټ لیز نه 600 نه راوله 700 ټن غیر قانونی مائننگ کی گئی دا دی رائلی ٹیم نے جمع کی گئی دی خلق اسر چالان ہم نشتا دی چھ محکمہ ورطہ ایشو کردی او دا باقاعدہ رپورٹ کی گئی تا شیز رپورٹ کی گئی محکمہ مدنیات سر دا دی اغشتا دی ریکارڈ شتا دی او نو دا دی صوبائی حکومت شکم دی دا رائلی ٹیم پا دی که محروم شی او دا پیسی چکمی دا افسرانو جیب تزی او محکمه جیب تزی انتظامی او پولیس دی جیب تروانی دی نو دا تقریبا ما هر میاشت کی کروڑون روپی جوڑی گی او بل رات دا وای کم چې مونږ یاد کړو مادنیات چې کم دینو دا تقریبا دا سی خواه شا 54 پوری یعنی سلور 50 چې کم دینو دا صرف زمونږ په صوبه کې دا موجودگی لري په دې کې کم هغه داسې دی چې په هغې باندې خرچه به کمه راځي او قیمتي دی هغه سیز چې ګنې هغه به مطلب په اکسټریکشن باندې هم خرچه کمه راځي او قیمتي هم ډېر زیات دی دا ما بلا نمونه یاد کړل چې دا مونږ په دې کې مالدار یو یا زمونږ سره دا شته دی ماربل شته دی کرومایټ دی کوئله ده کاپر دی نو دا سیزونه په دې کې کم یو داسې دی فاسفیټ دی فاسفیٹ هم قیمتي دی گرینائټ قیمتي دی کاپر خو بیا ډیر قیمتي دی دین علاوه مایکا شولا ها او دا ټول خ قیمتي یغی دی انټی منی شولا انټی منی ډیر قیمتي دی او زموږ صوبه کې خو وافر مقدار کی دی خو چې ډیر خلک دا محکمه نه او انتظامی او دی شیزونو نم تنگ دی اغه دی وجنم ډیر زیات انویسټمنټ اغه نه کی بل دا مطلب دا خو داسې شیزونه دي چې دیزی کې کرپشن روان دی د دې اثرات خو په پوره صوبه باندې لکه دا دلته کې چې که صوبې چې کم آمدن دی دا چې څومره زیات دي خو دومره به پیسې په تعلیم باندې هم لګي په صحت باندې به هم لګي دی نه علاوه به نور هم ترقیاتي کارونه کېږي خو چونکې دلته کې دا خو د آمدن یو ډېره غټه ذریعه ده زموږ د صوبې دپاره خو دلته کې چې هغه کېږي کرپشن کېږي او بندونوانی کیږي او دا پیس د صوب زمو د صوبې آمدن چې څومره خزانه پیسې جیب ته ځي او جی نو هغه نه علاوه مطلب زمو صوبې د ترقی تعلیم صحت او هر قسم د روډونو او د دې شیزونو به محرومه پاتې کیږي دا راته وای دا کم لیزونه چې مونږ صرف د بټ آباد وې دا سی بیا کوم مونږ د یو یو قبایلی ازلا یادو کنه بیا سوات یادو نو په دې کې چې دا دې کې بیا د تاسو سردار نالج شته دی چې ګنې دې کې بیا رایلټي ورکولې کېږي دغه ډسټرکټ ګورنمنټ یا دغې حلقې ضلع خلکو ته کنه دغه هم اسې کتاب نه رایلټي ورکولې هغه کېږي د دې خو انتظامیه او چې کوم لیز هولډر هغې منځ کې یو اګریمنټ شوي هغې چې څومره اګریمنټ شي هغې مطابق ورله رایلټي میلاویږي ستاسو په دغه لیز کې چې دا کم خلک اخلي په دې کې لکه دا واضح هي چې تاسو به ډیسټریکټ ګورنمنټ ته دونه پیسې د رائلټي په مت کې ورکوي او جی دا هغه رائلټي دا کوم چې صوبایي حکومت لګولې دا هغه دا چې کوم صوبایي حکومت لګولې دا هغه رائلټي نو په دغه رائلټي کې به بیا ځینی خزانې ته ځي او ځینی به دغه ډیسټریکټ ګورنمنټ ته بالکل په حساب برخه به ورځي او بالکل هم داسې ده ها ها بل راته دا وایي زموږ په دې جنوبي اضلاع کې چې کم دی نو ګیس ته خلک وایي ګیس راووتو دا څه دا مدنیاتو دا شوبم داسې ده چې په سپریم کورټ کې په یو ډېر غټ کیس روانو ډاکټر مبارک سمر مبارک صاحب والا نو په هغه کې داسې ده چې لکه پروفیسور ټیم کې تاسو کتلی د عمران خان په حکومت کې مخ هغه وی چې را ایکسکیویشن روان دی لاندې په سمندر کې او کې دي چې ډېر غټ تیل راوځي غټ ذخایر راوځي دا راوځي نو په دې باندې چې لکه بس چا سوې او کنه زمونږ سو خپل سو
سو سروے یا سکی گی او زمون سره خپل داسې ټولز شته چې مون پاره کې ایگزیکټلی میجر کو چې د کیسه سمره پروت ته او خرچه په سمره راځي کنه او د دې باقاعده جیولوجیکل سرویس کیږي چې کوم جیولوجیکل ډپارټمنټ ته دا غي سره باقاعده هر قسم ټولز او هر یو شیزي نو هغه مطابق دا غ کیږي او بل خبره ده چې مطلب په زمون په صوبه کې خو وافر مقدار کې تیل دی گیس ته اوس پاگے کی کوہاٹ کی مروبا سل روتل دین علاوہ وزیرستان کی روتل سید الیاس افریدی سے زموږ سره پلان دی آصف نثار سوک جی په خبر کی جرنلسٹ ته پدې برخه کې اغي کار هم کړی دی نو آصف نثار سے برا سره پلان دی آصف نثار سے مونږه خبره کو دی بٹا آباد کی خاص کر په الیگل مائننګ یا په الیگل ټیک اوور کولو لیز ور کولو باندې مونږه خبره کو تاسو را سره خپل کمنټ شیر کړئ خپل تجزیه سره شیر کړئ دغه علاوه نور سره باندې په مایننګ کې تاسو کوم خبرو کې زمونږ د مایننګ د سېکټر دوه غټه مسلې دي یو غټه مسله خو دا ده چې د حکومت د طرفه کم قوانین جوړ شوي دي یا جوړیږي هغه دي او ورسره هغه باندې عمل درآمد نه کیدل دي د سرکاري محکمې سستی ده دویم غټ ایشو چې کم دی کې روان دی هغه دی الیګل مایننګ دی کم د جمله غیر قانوني مایننګ وي او دا مایننګ په دومره غټ پیمانه باندې دی زموږ صوبې کې چې د اندازې مطابق د عربونو روپو پیسې د خلکو جیب ته ځي او د حکومت خزانه ته یو روپۍ نه ځي کومه صرف د ته دی وي ادنا مدنیات لکه موږ کرش واخلو شګه واخلو باجری واخلو نو زموږ د یو ملګري وینا دا هغه وي زه به تاسو ته کله ثابت کړم چې دلته نه پېښور نه خیبر نه صرف خیبر نه د ورځې 200-300 چاله ټرکونه چلې دا اوزی چالیانې اوزی دا د ورځې چې تاسو 200-300 حساب وکړئ دا د میاشتو د کال بیا څومره پیسې جوړېږي د دې مونږ اندازه لګولی شو دویمه ایشو دغلته دا ده زمونږ د منرال سیکټر غټه خوشقسمتي هم ورته چې مونږ ویلی شو بدقسمتي هم ویلی شو خوشقسمتي داسې ده چې په دې منرال سیکټر کې د هر حکومت او د هر د حکومت د زموار ډېر خصوصي دلچسپي دي ذاتی دلچسپي دي زمونږ تیر ادوار وګورو کاغه د ان پی دور او کای نفل د پرېس خټک شه دور او کې بیا د محمود خان شه دور او اوس کده د ویالي امین ګنداپور شه دور دی نو د منسترانو او د وزیر اعلی او وزیر اعلی پورې دا اطلاعات به مونږ ته اوج ته دي پکې ذاتی دلچسپي نه دي او بیا دا خبرې ډېر مخه لرام دي بعضې وزیر اعلی نورو سره پارټي شوي دي یا پارټنرشپ دي او ډېر زیاتې ځونو کې شراکت دي نو لکه دا خوشقسمتي مې وي چې دا خلک پکې شریک وي خو بدقسمتي دا ده چې د دې دا شراکت بیا صوبې ته یا سرکاري خزانې ته فایده نه ورکوي مخصوص جیبونو له فایده ورکوي پکار خدا و چې د دې د ذاتی دلچسپي په وجه دي د دې سېکټر د یو یو مسلې نه په خپل خبر وي پرون کتا سو کتلې وینو د یلا سه په د یلا هاوس کې سب پروګرام کې دا خطاب کړی دی چې را منرال سېکټر او صنعتي سېکټر کې موږ سره مسله دا ده چې خلکو لیزونه اخیستې دي لکه صنعتکارانو پلاټونه اخیستې دي د کلونو کلونو نوای باندې کارخانه نشته او پلاټ په انډستری سټیټ کې خالی پروت دی نو هغه لیزونه به اوس موږ داږي کینسلو همدغه څه غیبی اشاره ورکه دغه لا چې مونږ به کم دا مایننګ والا دي زونه دي کم باندې چې کار نه کیږي اب هم کینسل او سوال دا پیدا کیږي دا نه پېنم تاسو پروګرام کې مونږ دا سوال چک کړو جی دا تاسو په کار دی چې په کم لی زونه باندې کار نه کیږي د دې وجوهات څه دي د دې وجوهات کې ذمہواری اتیا فیصد 90 فیصد پولیس هولډر راځي بیا خو کینسل کوي او که په دې دغه کې ذمہواری په دغه باندې راځي مدنیات باندې راځي نو بیا د لیز هولډرانو د کلونو راشي دا چې کم تاوان کیږي یا تاوان شوه دي د دې ذمہواری به څوک قبلې نو دا زموږ د دې سېکټر دوه غټه بدقسمتې خوشقسمتې دواړه دي او نه پویږو چې د دې سېکټر نه سودی خزانه ته ما تاسو پروګرام کې وزل ویلو چې لکه د چسپي واغستري شي نو د کال 40-50 ارب اضافي پیسې موږ غټلې شو او کم از کم 10-15 لاکھ کسانو ته ان ډایرکټ او ډایرکټ روزګار هم ورکول شو او نه پویږو چې ولې دې طرف ته سوچ نه کوي زمونږ سره آصف صاحب لګه شپه وړاندې را سره صدر وو د فرنټیر ماینز اونرز اسوسییشن نو هغه وی چې 4125 چې کم دینو دا لیزونه دی په صوبه کې ټوټل او په دې کې صرف 600 فنکشنل دی
دا څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې وزیر اعلی وایي چې یاره کم کسانو لیزونه اغستې دي او هغه کار نه کوي، په کار ده چې هغه هم کینسل کړو، خو لکه دا یو دا خو یو داسې سند دی چې په دې کې په 4125 کې صرف 600 فنکشنل دي، نو مطلب دا دی چې دې کې خو بیا ډېره غټه مسله روانه ده او دغه مسله چې کوم دی دا ایډرس کول غواړي، ځکه چې یو سړی ولې خپل لیز واخلي او بیا پې کار بند کړي. دغه مسله دا تاسو ته ما پهلې ویلي وو، سم درته وایم مسله دا ده چې دا کوم 32-33 سو لیزونه بند پراته دي، نو د دې کې 80% چې دي په ډېر واړو واړو پیټ ایشوز باندې دي. یو خو زموږ ایشو نن سبا چلیږي دغلته د بارودو د لایسنس غټه مسله ده، پرمټ هم نه ملاویږي، بارودې ورته ډېر زیات ګران کړي دي، بعضې دی کې د بارودو ډېر زیات ضرورت وي، بس خلک یې په دې ډېر پریشانه کړي دي. خو هغې نه غټه مسله دا ده چې واړو واړو پیټ ایشوز دي، واړو واړو چا د ځمکې 200 کنال ځمکه ده، 300 اکڑ ځمکه ده، نو یو سړی پکې پاتې دی دې کې خدای یو اکڑ زما ده، دا یو اکڑ په وجه چې هغه درخواست ورکړې ډي سي ته، او ډي سي د دفتر کې درخواست پروت دی، په هغې په وجه کار ولاړ دی. دا واړو واړو چې کوم تنازعات دي، زما دا خیال دی که د دې د حل دپاره د ډي سي دفتر ایکټیو شي، دا اصل کې د مدنیات نه زیاته مسله بیا په ضلع انتظامیه هم ده، ضلع کې ډي سي سربراز دي د هر څه پکار دا ده چې هغه د دې کمیټو میټینګ روغواړي، او دا واړو که دا واړو واړو مسایل دي حل کړي، د اندازې مطابق 70-80% لیزونو باندې به کار شروع شي. سوال دا پیدا کېږي چې ضلع انتظامیه په دې شیز کې دلچسپي ولې نه اخلي؟ مونږ ته زمونږ د بعضې ملګرو وینا دا ده، بلکې بعضې ملګرو به سل سابقه صوبایي وزیر ما سره یو ځای کې خبره کوله، د معدنیاتو سابقه صوبایي وزیر، چې په دې موجوده حالاتو کې ډیپټي کمشنران چې کوم دي هغه هغې ورته لفظ واخیستو چې دا مافیا جوړ شو، بلیک میلنګ کوي، دا واړو واړو ایشوز هغې نه حل کوي، د هغې پکې ذاتي فائدې به وي په تمه باندې. سوال دا پیدا کېږي چې محکمه معدنیات مونږ مور د الزام ګرځو، نو د ډي سي د آفس نه دا پکار چې رپورټ وغواړي چې کومې ضلع کې ډي سي سره څومره کیسونه پراته دي، آصف صاحب څو کالونه پراته دي. اسی یو خبره دا ده چې لکه ګوره رائلټي چې کوم ده، نو هغه خو هم کو ډسټرکټ اډمنستریشن ته میلاویږي، نو هغه هم ډي سي ته میلاویږي، د هغه ضلع رائلټي چې کوم ده، نو بیا هغه ته پکې تاوان سو دی کنه، پیسې ډایرکټ جیب ته پدې بل کیس کې زی بل دغه کې او پدې بل کې جدي، نو دا خو بیا په ډیسټریکټ باندې لګي کو لیګل زی، داسې خبره ته داسې مطلب کې مونږ واخلو. نه نه دا د دې رائټ کې دغه داسې دا تاسو سره کده ته ملمر ته ناشتي بیا د تاسو هغه د شیربندی خان ته پوسو کو د دې رائټ کې شیدا د دې حقوق حکومت نیلامي ہے، او دا محکمه مدنیات والا نیلامي ہے، دا بیا ټیکدارانو ته ورکړل شي، دا ډي سي نو وصولیږي، دا ډایرکټ دا سودا سي ګڼل شي چې دا به زی ډایرکټ محکمه مدنیات هغه بس ټیک اوور کی، ټیکدار به دی لکه 1 اربی کا 2 اربی کا 30 کروڑ د مختلف ریجنز ټیکی وی هغه به واخلي، اینه پس ټیکدار پوی کا کاری پوی کا حکومت ته ټیکدار پلی پیسی اور کی، نو دې نو زم تا چې تاسو کوم خبر او کنه چې دوی د ډي سي پر رالټی کې دلچسپي نشته، دا هغه ورته سره تعلق نشته، د نو په دې شي کې دلچسپي بیا نه اخلي. نو اصل خبره دا ده چې کمشنرانو نه دی وزیر اعلی صاحب دا رپورټ وغواړي، کم کم ڈی سی سره 100 کالونه کیسونه پینډینګ پراته دي، او دوی ګوري چې واړو واړو ایشوز باندې کم کیسونه د کال 2-3 پینډینګ پراته دي. دا هغه وخت ذمہ‌دار چې کم ڈی سی دي زما غو دا تجویز دی چې دا غي ایس ای آر کې دا شی لیکل شي، دا دي دا غي نا اهلی ډیکلیئر شي، تاسو په یو یو کال 2-2 کالو کې دا وړه مسله ولې حل نکړې شو. ها او اسب سے بل خبره دی وای چې تقریبا 55 پوری صرف مراسلې چې کوم دینو هغه د محکمه مادنیاتو په بټاباد کې ورکړی دی پولیسو ته، خو پولیس چې کوم دینو په هغه باندې اف آی آر نه درج کوي، دلته به پولیس هم یو بیل دغه دی. دا دا خبره چې جی اصل کې د محکمه مادنیات باز دې کې په وسه ده، تاسو ته یو ذاتی او تجربه بیان کما، ثابت یو تیر دور کې او ثابت صوبایي وزیر مادنیاتو او زمو په علم کې راغ چې د یو علاقې نه د نپرایټو غیر قانوني ټرک روان دی، منه سر صاحب ذاتی دلچسپی واغې سره ټول شپه غم وی، خو مونږ هم خو مونږ بل سره رابطه کیو، مونږ سره چې کوم زمونږ ملګری مقامي هغه رابطه کیو، هغه ټرک په ډیر مشکل سره ونیول شو، اگر چې پولیس لګ هغه لیتولال نه کار اخیستو کوشش وکړو، خو چونکې منیسټر صاحب ورته ویښ ناست ټرک ونیول شو جی، ټرک لاړو جی، بیا هلته د یو اے سی کمپاؤنډ ته لاړو، هلته ټرک ایثار کړی شو، او تاسو ته بس دا ډېره حیرت دنګې خبر وکم چې شپه پشپا اټک نه چې کم مال کو شوی وو، شپه پشپا غا اوریجنل مال بدل کړی شوی او هغه ته صرف او صرف کنډم مال پروت بیا.
یعنی هغه دس بارہ کروڑ روپو مال شپه په شپه غیب شو که دا باندې خلک لاړو نه هلته چې کم مال پروت هغه ټوټل زما خیال دی 500 لکھ نو او دغه د اے سی صاحب بنگلې ته ورننوتو دغه ټرک دا د اے سی صاحب کمپاؤنډ چې کم آفس ته جی هلته دا ټرک ولاړو هلته دا شی بدل شوی دی نو تاسو اندازه لګوئ چې په مدنیت سره خلک څومره مطلب مزاق درته مچ ټوکی ور سره کوي دا مې په مدنیت سره ټوکا واغی غریبانو دغه کوشش وکړو او صوبې وزیر ریاست نه خبرو جی جی یو رائټ اپ مې پکتو نو پاغه کې ډاکټر عاصم سوګ چې په امریکا کې دی د هغه ریسرچ کم دی نو هغه پاغه کې کوټ شوی دی او هغه کې هغه وایي چې یاره کومنګ حساب لګو نو صرف په شمالي وزیرستان کې چې کم تامبه ده نو کو دغه تامبه مونږ راوباسو او دغه تامبه مونږ خرڅکو لکه د 6000 فی ټن په حساب باندې 6000 US ڈالرز چې کم دی نو دا غینه بیا هغه وایي چې مونږ په دې وانه قبایلی ازلاو کې وو شوکت خانه مسپتالونه جوړولی شو وو پږي کې مونږ د نمل پشانتی یونیورسيټي جوړولی شو هغه پږي دا کیلکولیشن هم کړی دی چې په شوکت خانه مسپتال باندې 13 ارب روپے خرچ راغلی دی نو یعنی دومره زموږ سره شتمنی دا دونه زنګ سره کیپاسټی شته دی حضرت سره یو اخر کې بل خبر وکم د دې ډاکټر عاصم د غالبند د ریپورت حواله ما د خپل ملګری ډاکټر یوسف زئی په کتاب کې کتلې و هغه ډیره د شپ په دغه وایي چې زمونږ په دغه خیبر پښتونخوا په قبایلی سیمه کې چې څومره تیل او ګیس پراته وي د دې ډاکټر عاصم د ریپورت مطابق یو امریکن سروې نه غیدا حواله اخیستې و هغه دومره مقدار کې دي چې وایي 2030 پورې دې باندې کار او نشو او دا رو نو ایستلی شو نو دغه علاقه کې به د دې ګیس او د تیلو د ډیپریشن په وجه 2030 نه پس ډېرې خطرناکی زلزلی راځي جی کتونکو کله چې هم په دې الیګیشنز حواله سره زمونږه د محکمه مادنیاتو سره رابطه وشو نو هغه خپل موقف صدا ډول راکو چې ډایریکټر لایسنسینګ هزاره ډویژن قاسم جمال صاحب هغه مونږ ته ون بای ون د دې سیزنو حواله سره بریف نوٹ راولېګو پاغي کې هغه د یو لیز خبره کوي کم چې په دریاله کلی چې دی په ډیسټریک ایبټ آباد کې نو هغه وایي چې د دې د پی ایل ورتوي پروسپیکټینګ لایسنس چې کوم دی نو هغه وایي چې د دې کینسلیشن چې کوم دی نو هغه مونږ کړی دی په 24/11/2023 باندې او دا غي وجه دا وا چې دا سایت چې کوم دی نو دا د فاسفیټ لپاره ریزرو شوی وو کم چې د ډولمایټ پر ریټ باندې ورکړی شوی دی نو دی وایي چې د دې مونږ کینسلیشن کړی دی د یو بل لیز حواله سره هغه دا وایي چې دا په راول کوټ کلی سره نږدې دی او دا هم ډیسټریک ایبټ آباد دی نو پدې کې دی وایي چې دا پارشلی اوورلیپ دو یعنی د دې کان چې کم دی نو دا د یو بل کس چې کم د لیز هولډر دی دا هغه کان سره دا ټچ کېدو خو پارټلی دا اوورلیپ دو نو د دغه وجې نه هم دغه لیز چې کم دی په راول کوټ کې دا هم کینسل شوی دی دا هغه موقف ته هغه وایي چې دا کینسل شوی دی دا یو بل لیز چې کم دی یا د هزار راکس په نوم باندې چې کوم کمپنی دا نو هغه وایي چې دا پروسپیکټینګ لایسنس وو او دا بیا کنورټ شو په مایننګ لایسنس کې په 1986 کې خوده پارټي بیا اپلای وکړله د رینیول د پاره خو هغه پینډینګ اوساتلې شو د لټیګیشن یا د قانوني وجوهات لکه بلا بیا په 2015 کې دا چې کوم دی نو دا یو پلی پدې کې وشوله او هغه بیا هغه پلی چې کوم دی نو هغه سسپند شو د کار د پاره یا د پلی په نتیجه کې په 2015 کې دا د کار نه سسپند کړي شو خو پدې کې بیا دی وایي چې یو کمیټي جوړ کړي شو او کمیټه خپل ریپورت چې کوم دی نو هغه مونږ ته په 26/9/2023 باندې هغه مونږ ته ریپورت جمع کو او پدې کې ریکمنډیشن دار اکړې شوی او چې دا کم اپیل یا دا کم پلی چې چا کړی و نو هغه دی ریجیکټ کړی شي نو دا کمیټه د اپیل پرانا کې هغه ریجیکټ کړی شوی دی د دې ترڅنګ هغه دی یو بل کیس مونږ ته خپل بریف را لګلې دی او هغه دا وایي چې دا ترهانا ویلج چې کم دی ډیسټریک ایبټ آباد پدې کې دی وایي چې د مایننګ لایسنس چې کومو ایم ایل چې کم دی نو دا رینیو شوی دی د ټایم بای ټایم
او د چې کوم موجوده ټیم کې دی نو دا ویلډ دی تر د 17/8/2037 پوری دا ویلډ دی د دې سره مایننګ لایسنس چې کوم دی خو په دې کې دی وایي چې یو کمیټي خپل رپورٹ سبمټ کړی دی او هغه رپورٹ کې ریکمنډیشن دادی چې چونکې دا ایریا چې کوم دی نو دا مالدار دا شتمنه ده په ماینز حواله سره او ډولمایټ او فاسفیټ چې کوم دی نو پدې کې شته دی خو پدې کې دی وایي چې د کمیټې فاینډینګز دا ول چې د سړی په ډیره د لیز هولډر په ډیره خرچه کړی دا دغه ته لار جوړ کړی دا دغه ته خرچه کړی دا نو لہذا په دغه ټایم کې دی وایي چې بیا مونږه د هغوی باندې کار چې کم دی د کمیټې ریکمنډیشن دا و چې پاغي باندې مونږه کار نشو سٹاپ کولای دا خو داغي وضاحت ته چې هغوی دغه وضاحت مونږ ترا لګلې دی واغي وایي چې په دغه کې محکمې چې کم دی نو دا کاروایا نکړی دی پدې کې هغه مونږ سره راغلی تاسو به پسکرین باندې ګورئ هو چې هغه پل خپل کم بریف نوٹس چې کم دی نو هغه مونږ ترا لګلې دی چې په دې حواله باندې محکمې چې کم دی دادا اکشن اغستی دی خو په دې کې دی یو حواله دا هم را کړی دا چې په دوو کیسونو کې په دې کې دغه متاثر فریق چې کم دی نو هغه کورټس ته تللی دی او د کورټس نه هغه سټے اډرز راوړی دی نو د دغه وجنه مونږ نشو کولای چې پاغي کې مونږه کوم اکشن اغستې وي یا کوم کینسلیشن کړی وي یا سسپنشن مونږه کړی وي ولې چې داغي سره د کورټ ته طرف نه سټے اډرز ول خو بیا هم دی دغه خبره کوي چې مونږه په وخت باندې اکشن اغستې شوی دی په دې کې ځینې د انکوائری رپورٹس په بنیاد باندې ځینې کسان چې دی هغه وایي چې ډپارټمنټل پنشمنټ چې کومونه هغه له مونږه هغه ورکړی دی کو پاغي کې د چا سسپنشن ول کو پاغي کې د چا ډیموشن و نو دی وایي چې هغه مونږه کړی دی آل دو چې دغه حواله سره زموږ سره کوم سیزن آرڈرز وغیرہ نه دي شیر کړی خو بیا هم دی دغه د بریف نوٹس چې کوم دی نو هغه زموږ سره شیر کړی دی کوم چې مونږه لازمي وګړنه چې هغه مونږه په خپل پروګرام کې چې کوم دی نو هغه شامل کو او مونږه صرف دا وګایو تاسو ته چې مونږ دا غي موقف چې کوم دی نو هغه په دې حواله باندې راغسته دي.